جاروگانے کھاڑی پزان مگل باب زیارت القبور دا احیاء العلوم کے اگو رہی وی هذا من عادت اليهود والنصارى دا دی یهود و دا نصارا عادت پر خبره پوهیږئ نن موږ د خپلو خېټو د پاره را پاسو وی رونو دا چې خلک پیدا شوي دي چې زیارتونه نه مني تاسو وایئ چې دا خو رښتیا جوړ کافر هلکه زیارت څوک نه مني تاسو زیارت نه منئ زیارت عربي پوهیږئ عربي زیارت خو ملاقات ته وایي خدای مرکه چې ورکړي زیارت معنا زار یزورو څه ته وایي ملاقات ته ادیرو تتلل دعا کول دا زما خبره نه ده دا د جناب محمد رسول الله عمل ده په نیمه شپه کې جنت البقیع ته تللی دی او 3 ځلې ورته دعا کړې ده زما په خبره پوهېږئ دعا یې کړې ده ادیرو ته دعا کول سنت دي خو چرګ وړل او قبر ته نیول او ورته ویل چې بابا کوکړ ګنټې پتر دی بابا کوکړ ګنټې پتر دی چرګواله او زوی راکا تاسو خیال راغی جی دا جایز دی دا جایز دی دیکھو وګورئ پلار او زوی ناست دي او د پلار په مخ کې زه زوی ته ووایم چې ماما تا سره څه دي که څه دي خو ستا د زوی سره دي پلار به دا ټکی برداشت کړي نه لږ ټول ووایئ برداشت کړي تو خدای ته وایئ کہ اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے اللہ سرا یود توحید نہ سوا نور څه شی دی که صدیق رسول الله سره دی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق داسې الفاظ ویل چې د خدای بې عزتي پکې وشي دا به خدای برداشت کړي رتبه د رسول د الله نه لاندې او د ټول کائنات د پاسه دا مقام دے د جناب محمد رسول د ټول کائنات نلان دے اسمان نلان دے او د ټول کائنات د پاسا دا رتبه د جناب محمد رسول روزه مبارکی مقام دا دے چې ار ورځ او یا زره ملائکه پر روزه باندې درود و سلام ترازی نن چې کومه ملائکه راشي تر قیامت ابدالی نمبر بیا ناراضي زما خبره پوهیږي دا مقام خلق برا پاسې برونو نسم خلق پیدا شي چې د پیغمبر علم نه مني د پیغمبر علم د قران نه لوی بچي د پیغمبر علم د حدیث نه بلور څخه زیات وي ها جی تاسو خیال راکړئ نو عرض میں داو چې مونږ سے خدا قوم سے وہ یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری خدا داستا بندگان چر تلارشی درویشان پہ خلوت کی ٹھگان دی اور بادشاہان پہ بادشاہ کی ٹھگان دی دا خلق کم فلارش پیران الورشا زمان پابریدو کی جی پیر الورشا مٹھے دی ڈکی نور دوی جی قربان دیشم بابا داوانا بمیں نو بوسے اے داوانا بمیں نو آغا پوری کی مواسکتا چولی آغا ورطا دعا ہوت دیکھو گو رہی دعا گانے دیر خشے دے دعا تا سو کوئی کی خراب شے دے سو کوئی لیشی دعا خو پیغمبر کردی دا دا بدر پا میدان کی کردی دا پا معراج کی کړی دا دعا نه خشه چرته دی خو دعا ای پیر ته سره راغی چې زوی می نشته هغه ورته بچیا خط سو کوم ول دعا را ته وکړي چې زوی می وشي هغه ول دعا به درته وکم چې خدای زوی درکې خو تم څه کاوه ته شه دعا زوی نه کیږي تاسو خیال راځي یو خانو نوکر لګل یو کلی ته چورشا دا پلانې کارو کپدا کی اکلی ته چتلې دا اکلی الکان ناشتي تاش کوي لګیا دي تاش پیجنے کرم بورڈ پیجنے ویڈیو گیم پیجنے تاش کئی غواگانے پردی پٹی تک گڈی کی لگیا دے نو دالکان ور پاسی نہ ور پسوچ یا اللہ روائے رہے یا اللہ روائے رہے یا اللہ روائے رہے
دا د خان نوکر واپس کلی ته راغی، نو خان ورته کار دی وکړو، وی نه جي. وی ولې؟ وی خو دومره ظالمان خلکو دا کلی چې په خدای غواګانې سرولې. وی ما خیال وکړو چې خدای چې په ما به څه کوي، خو راشه تخته. دعا ډېر ښه شی دی، ډېر ښه شی دی. تسبیح ډېر ښه شی دی. دی خو ګورئ هسې نه چې ما باندې د پنجپیري لیبل ونه لګوئ. نن سبا خو آسان کار دی، خو که د دوی طبیعت خلاف خبره دی وکړه اعدام دی. هلکه پنجپیر څه مذهب خو نه دی، خو دلته یو کلی دی په ثوابۍ کې. خیال م راغی جي. دا وګورئ تسبیح ډېر ښه شی دی، دعاګانې ډېر ښه شی. خو تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي. تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي، لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي، لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. ضیاءالحق په دې ملک اسلام په دعاګانو به نه راولي. توره به رااخلئ، میدان ته به راوځئ، اسمبلی به ورته پرېږدئ، سینټ به ورته پرېږدئ. تاسو د شریعت بل په مطلب پوهیئ؟ زه راشم اوس بجلیګر ملا باندې، خو ستاسو ډېر اعتبار دی چې یاره دا بزرګ دی، بزرګي ته ګوره، مونږ ته ګوره، یا به یې مې لیونی شوه په تورجمې باټینګل غواړي. بزرګي او مونږه قسم په خدای دی که زما د ژوند نه خبر شوئ د اسلام نه به مو مړه تور شي. زه ټول فراډ او دوکه یم. اسلام زما د خولې د مداري آواز دی، ډب ډب درته وکم، تا پې راغونډ کم، تا پې دوکه کم، او حکومت نه پې خېټه سر به کم. شریعت بل دا سوچه سمجه سکیم دی د ضیاءالحق، سوچه سمجه. نکات جوړ کړئ. دیکھو ګورئ 50 نکات دي. تاسو له زر عالم چرونو شریعت بلم پیش کړی دی، ټلیګرامونه ورکړئ ضیاءالحق ته. اله تاسو ورکې وایي چې جوړشات څه چل دی، دې خبره پوهېږئ؟ تاسو ورکې وایي چې هلکه څه چل دی، دا ملا خو ډېر وارخطا دی. اله چا نه ټلیګرام ورکړه، تاسو مال راشي چې استاد جي ټلیګرام ورکړه. هلته ضیاءالحق تللی دی هندوستان کې د کرکټ تماشې کوي. اول ورځ په سبزي منډۍ کې بم د قوم تیکې او کلمې لیدلي د اخبار په سطح باندې هغه فوټو لیدلی. زه چې هلته لاړم بېهوشه کېدم، نو ډرایور په زور موټر کې راواچولم او راویې تښتولم، ساه مې وته. ضیاءالحق چې پېښور ته راغی نو ګاف یې کولو. څه یې کول؟ ګاف پېژنئ؟ نو څه پېژنئ؟ په دغې خو زمرم که نه، دا مور په دې ما په 40 کاله کې تاسو پوه نه شو. 40 کاله دا ما چې دا ټکې وویل چې تره به دې ورځې پورې به جفا کړې، که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړې. معشوقې کله وفا کله جفا کا، می باید چې کله هغه او کله دا کړې. 40 کاله کې تاسو پوه نه شو. دلته د قوم بچي تیکې تیکې په بمونو په سره کې غوښې پرتې وې. والله العظیم د کبابیانو بم له چې ورالم نو په سړک چې دا غوښې پرتې وې نو سپو خوړې لګیا، او د چایوالاو سره د مزدورانو د ګوتو ټوکړې هغه په سړکونو پرتې وې، سپو خوړې لګیا. او دی راغی دلته ګاف. ګاف یو لوبه ده، دا مولانا فضل الله صاحب یې ښه پېژني ځکه چې دا تش ملا نه دی، لوی انګریزي خوانم دی. نن د ګاف کول ډېر ضروري، او که د قوم بس 20,000 روپۍ سر لګېدلی دی په بم چې الوځې، 20,000 روپۍ 10,000 روپۍ بچی دی چې والوځي 20,000 او 10,000. بیا زه دې ذلیل قوم ته وایم چې زما بچی په بم کباب شي، زما په 9 پیړۍ دې لعنتي چې زه به د حکومت په 50,000 روپۍ متیازې نه کوم.
تاسو له شرم نه درځي چې ته د بچي تیکې په 50,000 روپۍ خرڅې او په 20 او 30,000 روپۍ خرڅې؟ تاسو له شرم نه درځي؟ بیا وزیر تپوس لراشي نو په دې ځای لاس یې ښي. دا خو به م لیدلي که نه؟ او ماما څه کار کوې؟ ما ته وګورئ د خانانو کم خیال کړی وروستو موټر کې مارغان کینولي د ربړ دا چې موټر روان یې هغې اثر داسې داسې خوځي. څه کوي د وزیرانو لاس دلته ایښي او داسې ورته ولاړي. اوس دې بدقسمته ملک ته وګوره چې میا اقبال هم زموږ وزیر دی. میا اقبال عام راشي داسې اخبار والے فوٹو کی وزیر ثقافت اور صنعت اور فلانے عیادت کر رہے ہیں چیف منسٹر راشی گورنر سے راشی دادل تلاش کیجیے دے تلک سو چکی دادل الاس ولی خی زبا تدم والی زم تب زماتا پوست راشی واللہ العظیم چی دا سوٹو گڑودی در باندے واچو وہی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن. ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن. ماتا خود د خاور تیلو ډیونه ملاویږي او ستا کور کې د چراغان لګېدلی. ماته د خاور تیلو ډیونه ملاویږي او ستا کور کې د اټومیټک جنریټر لګېدلی وي. والله کدی پریدم والله کدی پریدم. بیا 50 لاکھ او 1 کروڑ روپے د قومی اسمبلی ممبرانو ته ملاو دي. 1 کروڑ کوئی برمول تھا اللہ دے مولانا امین گل صاحب غریق رحمت کی ابل اور دعا تتلیم د کاٹلنگ نہ تو کوئی برمول پورے لس دو لس میلا سرک دے د دے علاقے ممبر دی زینونی سائی خدا مرک کا چورک شئی چا پیسے دے سکڑے چے 2 لس میلا سرک نشے جوڑو لے تا خدا حلاک کا تب پا ملک اسلام څنګه راولي اسلام په څنګه راولي په سلیخ کاله کې تا د MNA او د MP اسټلو تالی وسټل تب په ملک اسلام څنګه راولي. اوس جماعت اسلامی والاو اعلان وکړ چې ہم سینٹ میں حصہ لیں گے. بل خواہ پرونه بل ورځ اعلان کړي چې 12 تاریخ سے ہم تحریک چلائیں گے. کړه نن اعلان کو ہم سینٹ میں حصہ لیں گے. دیکھو راشا دا ٹوپیرا کا ماما دیکھو روڑا دیکھو گو رہی دا خزا دا خزا دا زما غیق کے دا ما چپکے مرا چپکے برگو مرگو کارنو کی گئی. دیکھو گو رہی دا خزا دا چل در تخیمہ ورته چاوین ورته ماما کې نه پارا کې نه مخوب میں شناسم پیران پارسارا. دیکھو ګور دا خزر زما غیق کې دا او دا ماته وی چې زما تاسو نه لکی کومه تاسو نه زورته خیر به وای دا چې نه نه ورته خیر به وای ته په ایمان وای چې کومه خزه د چاته غیږ کې پرتی هغه میړه سره مزاحمت کولی شي نه ټوله وای کما رښتیا ویلي لاس اوچت کوي رښتیا هم که دروغ دا ما سره جګړه کولی شي چې دلته ما سره پرت نو د سنټ او د قومي اسمبلی ممبرانو پراته د ضیاءالحق په غیږ کې اواز کوي چې موږ تحریک چلو. امریکہ کے تو ہم بھی یار ہیں امریکہ تو ہمارا ماما ہے منہ ماما دے منہ خوری نہیں من ستا ملک دا امریکی دا خیرات بنینینا او جرابے پتا تو بیا خرسی کا نہ خرسی دا امریکہ مفت را لیگی اگر دا مڑو جامع دلتا امریکی رولی گی تا دانی پا بیا ستا دا پاکستانی امریکنیانا خرسی. امریکہ تعالی موٹر پا 15,000 در کی اور ستا دادا دیسی امریکنیان چیزی پہ 65,000 کسٹم لے لگے. تا خیال رہا نہیں
امریکا خو زمونږ ماما دی، د هغې بد نه وایي. او روس هم د تره زوی دی. دوی روس او امریکې نه ته پاتې کېدی شي. ستا په دې پاکستان کې روسیان، مونږ پېښور کې کروڑپتیان وایي مونږ کمیونست سوشلیست. ټیک شو، کمیونست او سوشلیست څه معنا؟ نه نه، بله معنا یې کوه. مطلب یې کمیونست او سوشلیست دا معنا چې ملک کې به مساوات وي. ټیک شو، شاه او ګدا به یو وي. نو ما دې کروڑپتیانو ته وایي چې تاسو کمیونست ځان ته وایئ، ناول خو د خپل مال لوټ کوي، ځان د دعای ملنګ کوي، نو هغې نه وروسته بیا د مساوات چغې وهئ که خپل کور خو لوټ کوي که. نو لکپتیان به م راشي دلته به تاسو وایي چې ورونو موږ تاسو له حقوق غواړو، حقوق او د غریبانو حقوق غواړو، او د غریبانو نو دې غریبانو باندې د خپل کور خو اول لوټ که. یو بجلیګر ملا دی واورئ، که دومره وخت کې زه په خط پوهېږم بیا پښتو کې م لیکلی. دی وګوره یو بجلیګر ملا دی، ستاسو دوا په کار ده. په ټول پېښور کې مې یو کور دی، په 10 مرلې کې اوسېږم، یو کور. تجارت کوم او روټۍ ګټم او هغه خورم. د دریوال قوم ملایم موټر چې زوړ شي هغه رانه بوځي بل راله راولي. ټیک شو، مدرسه نه لرم، جومات شته، داسې سپېره جومات دی چې پوزولی چندې کوو، پیسې نه لرو. د لاس د محنت روټۍ خورم. 19 کاله په دارالعلوم سرحد کې په 15 روپۍ میاشت مدرس وم. سترګو د بیمارۍ د وجې مې درس پرېښو، محنت کوم او روټۍ ګټم، دکانداري کوم روټۍ ګټم. په 40 کاله د پاکستان کې زما حشر دی د ابوجهل سره په قیامت کې وشي چې ما په 40 کاله د پاکستان کې د پاکستان نه 40 پیسې ما غوښتي، 40 پیسې. او په 40 کاله د پاکستان کې مې 40 منټم د پاکستان حکومت او اسمبلی منلي نه دي، او نه به یې ومنم. یو سړی و چې دی به ډېر وي، چا ورته وي دا چې دی ډېر مه وایه، ویل که مې سر د تنې غوس کې چې دی وا به نه وړم د چیدي نه چې دی، که مې سر د تنې غوس کې چې دی وا به نه وړم د چیدي نه چې دی. مال والله کم پرېږدم. او غټانو او د پشکال چونډخانو سربو، دا مې هغه ورځ په مردان کې دې سربو ته ووې چې زه والله که تاسو پرېږدم چې تاسو نه ما 3 ټیمه ممنعي نه وي ویستې، ممنعي به درنه وباسم چې تا دا دومره چاټۍ په خېټې پورې تړلې څنګه ده؟ زما خېټه شته؟ نشته. لږ غټ خدای دې دپاره پیدا کړی چې خدای ته دا پته وه چې دا به داسې چغې وایي چې بیړي بې غر کېږي. که تاسو مانده راشي که نه دا زما عمره چغه یو مانده ووهئ چې 3 ټیز اچوئ ورسره نو دا لږ غټې په دې پیدا کړی یم چې دې چغو له فټي. نو عرض دا و چې نه، د پاکستان حکومت، پاکستان منم زما ملک دی، زما وطن دی. ضیاءالحق نن په خلقو دفعې لګئ چې دا د نجړي پاکستان برخلاف دی. نجړي پاکستان برخلاف دی چې د جلندر نه راغلی، که دا پاکستان چرته د غیرتي بچی وی نو نن به په جلندریانو حکومت نه کوو. که تاسو سړي یې نن به په تاسو سیندیانو حکومت نه کوو. تاسو بني ادم یې، مونږ سړي نه یو. کوچی له ښځې راغلی ویل خورې مبارک سه، ویلې ولې؟ ویل اباد یې ملک سه. کوچی په ځان را کېښوی، وی چې سړي ټول خلاص شو چې د ما به ملک سه. نن ستا ملک کې یو سکیم شروع دی، کالاباغ ډیم. کالاباغو ډیم که جوړ شو، ستا ثوابه او ستا رستم او ستا پېښور به دا د اوبو جیل وي. په دې خبره پوهېږئ؟ د اوبو جیل به په هېڅ قیمت مونږ کالاباغ ډیم به جوړولو ته پرېږدو نه. په دې ملک صرف د پنجاب حق دی
د صوبه سرحد پښتانه د سړي زامن نه دي؟ زما ملک دی جیل شي خو پنجاب دی آباد شي، ولې؟ دلته زما حق نشته. ستا د صوبې گورنر بیان ورکړی چې زر دی دا دغه شروع شي. بله ورځ جمعه کې مې وویل سم شو دا ججوري مجوري به دې نه وي بیا، سم شو. په هیڅ قیمت به انشاءالله د فرنټیر خلق د سر بازی پې لګوي او کالاباغ ډیم به جوړولو ته نه ورکوي. په دې مونږ غږ نه کوو چې مونږ باندې لوډ شیډینګ وي او پنجاب باندې دې نه وي، خیر دی زه ورپسې زمونږ وروڼه دي. مونږ باندې د لوډ شیډینګ وي په اسلام آباد کې دې نه وي، خیر دی زمونږ دارالخلافه ده. دا دومره برداشت کوو، لیکن دا نه برداشت کوو چې زمونږ ملک د اوبو جیل شي، مونږ د په اوبو کې د چنډخانو غوندې ګرځو او پنجاب له دې اوبه لاړې شي. دا نه منو. ما په خبره پوهېږي؟ دا منو چې سند او بلوچۍ او پنجابی او صوبه سرحد دارونه دي، که یو له لږ زیات لاړ شي بل له کم، خیر دی دا ګزاره به کوو. لیکن زه دې جیل شم او ته دې آباد شې، دا به ستا نیکه مونږ. تاسو خیال راغی؟ نن سینټ کې شریعت بل جوړ 50 مفتی غل نه د لاس غوڅ شي که نه. په اسمبلی کې 250 ممبران دي، 15 پکې ملیان دي. ملا به اوازو کې 15 به راپاسي چې جی لاس کې غوڅ، 215 به راپاسي چې نه دی غوڅي. دا یو شک دی، نه دی غوڅي. یو کال به دا باسو شي، ودي شي ندي شي، ودي شي ندي شي. اسمبلی غیر معینه مدت کے لیے ملتوی، شپږ میاشتې پس به بیا پې باس، کال به په دې تېر شي. 2/3 اکثریت خلاصه کوي چې بیړي به د شیخ غرقه شي، مسترد به شي چې به اسمبلی نه مني، نو زه څه وکړم؟ بل شیخ به پیش شي چې زناکار د سنګسار شي که نه، ملیان به یاوجي شي دی 215 به راپاسي چې ډنډه یاره په دې کې څه دي؟ څه چل شوی چې سنګساروي غریب؟ سکن ټو سکن دیر از نو سن. کالجیان هم پکې شته یې، سکن ټو سکن دیر از نو سن. خیر دی که نه؟ څه شو؟ سړی کور ته راغی، ښځې سره سړی پروت و، ویې ویل دا ولې؟ هغې دا دی د تره زوی دی. ویل ښه خیر دی خپل سړی دی. ته پوه شوې؟ زناکار دې سنګسار شي، نه یاره دا ولې؟ څه شي؟ خیر دی دا شیخ به مسترد شي. دغه وګورئ 50 شیخه دي، 50 کاله زه یو لږ د خپل دوام دپاره سوچه سمجه سکیم لاندې دا پروګرام جوړ کړی. زما په خبره پوهېږي؟ نو جماعت اسلامي والا ورونو ته وایم چې دا مه چې جمعیت العلماء اسلام د شریعت بالخلاف دي. سور سره زمون مرګري شي، ګران کار دی وروره، پیسو ته ټینګېده په ایمان درته ګران کار. طالب له 10 روپۍ ورکړې تسقات کې، نو په لار را روانو، ما ته وایي مولوي صاحب مالا ویلار دلخ پې وغځئ چې مړې ما مړی ویل دې ته وایي دې لوټ ته خو مړه لږ وګوره، کړاکېدار نه وی لوټ، دې لوټ ته خو وګوره. نو پیسو ته ټینګېده ډېر ګران. یو ماشکي ډولکي ته به ګډېده، زامن ورته بیا ګډ نه شي کینی وجنو دی، ویل نه ګډېږم. د ولې په غاړه مشک ډکۍ د ډولکي اواز یې واورېدو، ویل نه ګډېږم، زه زامنو منې کړی یم. چې بیا یو ساعت شو، ویل نه ګډېږم. که خیال وکړئ د ډولکي کې کله مست غوندې تار شروع کړي، چې مست تار یې پکې شروع کړو که نه، نو د دا مشک په ځمکه راوویشتو، ویل مړه نو د چا پلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډېدو. ما ته وګورئ پیسو ته ټینګېده ډېر ګران دی، ډېر ګران. قسم په خدای دی نن دیوبندیت د پیسو د پاره ملا پرېښو. د هغه حسین احمد مدني شاگرد او شاگردان چې کم حسین احمد مدني چې مړو نو د کپن دره کې په کور کې نه لګېد.